باباريستان لا وزير الله امير عبد القدس بزنجو سره امریکي سفير دونالد بلوم په کوټه کې ملاقات کړی دی. د وزیر الله بلوچستان وینا دا چې د افغانستان له جنگ څخه بلوچستان سمدلاسه متاثره شوی دی او له اوږدې مودې راهیسې په لکهو د افغانانو ورونو میلمه پالنه کوو. ګډوال اوس باید په عزت سره بیرته ولاړ شي. ده وویل چې بلوچستان له مالیاتي بدلون څخه متاثره شوی دی او د موسمیاتي بدلون څخه هم دی. د باران او سیلاب څخه د ځپل شوي کالبوت د ودانۍ لوی چیلنج دی. امریکي سفیر وویل چې د ګډوالو دپاره $200 میلیونه د مختص کړل شوي دي. امریکا به د مالیاتي بدلون د اثراتو د مخنیوي دپاره هم مرسته کوي. په ملاقات کې د ریکوډیک او ساحل او وسایل په اړوند خبرې وشوې. د سیلاب څخه د ځپل سو د مرستې لپاره امریکا د $90 کروړ څخه زیاته مرسته کړې ده. د 2009 څخه UNHCR د امریکي مرستې سره د افغان کډوالو او کوربه آبادۍ لپاره د اوبو، روغتیا، تعلیم او انفراستراکچر 251 منصوبې هم بشپړ کړي دي. د امریکا سفیر ډونلډ بلوم په کوټه کې د بلوچستان وزیر اعلی امیر عبدالقدس بزنجو، د بلوچستان ځایناستي ګورنر میر جامع مجم علي، کمانډر 12 کولفټنټ جنرل آصف غفور او د کمانډنټ سټاف کالج میجر جنرال امیر حسن نواز سره ولیدل. د امریکا سفیر د بلوچستان بزنجو وومن پروجیکټ پرانستنه هم وکړه. د پرانستنې دستور یې ته د وینا کولو پر وخت هغه وویل چې د پروجیکټ لپاره به امریکا د $350 میلیونه سرمایه‌کاري کوي. د کوټې د دورې په دوران کې د امریکي سفیر د بیوټمز او اس پی کې یونیورسټیانو له فیکلټي سره هم ولیدل. د یو ایس ایډ لاین د امریکا د 65% میرمنو په ملتیا 300 لوستونکو ته اعلی تعلیم دپاره وظیفې هم ورکوي.